جامعه قيوميه دا اسلاميه دا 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 علميه ترنا كل مدرسه دا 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 علميه ترنا د دندي وادا د دن خلا دا يورن بهير دي ډیر زیبا دا یورن بهیر دی ډیر زیبا دا عدن او عرفان ګورا ډیر بلو کلمو او محترمو شیخ عیدوان طلبا محترمینو د علاقې نحور جنرال متدین او مسلمانانو درونو انا د پنځه دیو د څوار له سوال ته لیسته دی چې د امریکا د جناب انساني د شپې چې د 2019 میلادي د مارچ د 19 سپتمبري په جامعه اسلامیه قیمیا ګلدار بخش چې د اوسې فضلاو مفتیانو ګراو او حفیظانو د تعلم په تخصص تجوید او تحفظ لړۍ انجام شوې په ویاړې یو عادي مشانه له ترتمه ډک غونډه منعقده شوې ازمو د غونډې د دوهم نشست د پای لپاره په پوره درناوي د شایسته حنجرې له خاوند جناب محترم حافظ جلیل صاحب څخه ارزو کوم تر څو د تلاوت تر ځای تشریف راوړي زموږ د نهانې پرتمینې غونډې دوهم د دوهم نشست پیل دی محترم حافظ قاری جلیل احمد صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله چمینای د زړونو آرام گا ده د خدای د معرفت سپینرانا ده د چمینای د زړونو آرام گا ده د خدای د معرفت سپینرانا ده نهادونای د پیس پواری دی ور نظر شمای کده کلی ساده ساينس تخنیک د ترقی فلسفه نه د علم غره تمدن او ارتقا ده فجمایو ی سیراب کړه ساقی ربا د نذیر احمد هم دغه تمنا ده د چمینای د زړونو آرام گا ده د خدای د معرفت سپینرانا ده
د غونډې په دې برخه کې په ډېر درنښت او وقار د نامتو مقرر او مصنف جید عالم استاد الحدیث بجامعه اسلامیه علامه عبدالغنی ټاون بای پاس روډ چمن استاد الحدیث حضرت مولانا عطی الله صاحب دامت برکاتهم العالیه د وینا تر ځای را بولم تر څو قدرمن حضور راوړي درنو حاضرونو ته د خپل شفقت لمخې خپل علمي ملغلري ورواوروي شیخ الحدیث حضرت مولانا مولوی عطی الله صاحب. رحلت فأجدب الوجدان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك وعليك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرين، ستاسو د جامعي د حاملین قرآن دستار فضیلت دے، اگر حاملین بعضی د متخصصین و فشکل، بعضی د فضلاء کرام و فشکل، بعضی د قراء کرام و فشکل، یا دا اغی صحیح د حفاظ کرام و فشکل، خود اغی مبارک انسانانو د دستار فضیلت مجلس روان دے، دے مجلس تب مشران علماء کرام راضی، اغیب تاسو تا دا علم پر فضیلت او دا قرآنی حاملین پر فضائل باندی تفصیلن و ناگانی کئی. زا دا حضرت مفتی صاحب او دا غی دا ملگرو دا تمنا او دا فرمان پا خاطر باندی ستاسو مخت او مختصر مذاکره لرم. اللہ تعالی دی ما تا دا صحیح مذاکره توفیق را کی، اللہ تعالی دی مر او تاسو ټول ته دا غیسه د نفی اخستلو توفیق را نصیب کی. محترم، چونکی محفل د قران کریم په مناسبت روان دی، نو زه ستاسو مخته یو مختصره مذاکره هم په دې مناسبت باندې ځم چې زموږ معاشره کې، په اسلامي معاشره کې، او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د امت په معاشره کې، د قرآن کریم د دې معاشره سره په کومه درجه کې تعلق دی. جګله د معاشره زندگی په قرآن کریم باندې روانه، بیا د معاشره حیثیت څه دی؟ او جګله خدا نه خواسته معاشره د قرآن کریم سره وګردانی او کې مخ واړی، بیا الله تعالی هغه معاشره سره څه کوي؟ محترم، قرآن کریم داد الله تعالی کلام دی، داد الله تعالی قول دی، داد الله تعالی وینا ده، او د ټول انسانیت پر نامو باندې د حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام په ذریعه باندې راستول سوی د انسانیت د فاره یو بهترین پیغام دی، د ټول انسانی معاشره د فاره یو دستور دی، د ټول انسانی معاشره د فاره قانون دی، او د ټول انسانی معاشره د فاره د ژوند تیرولو طریقه ده، او د ټول انسانی معاشره د فاره ضابطه حیات دی. پروگرام پدی برخه کی با کامل درناوی بلن ورکوم نامتو او پیاوړی ترانه خوان جناب محترم الحاج مولوی سید سبحانی آغا صاحب ته ترڅو ترانه ځای ته تشریف راوړي، د ځان سره راوړی ترانه پر درنو حاضرینو ولوروي. مشهور او پیژندل شوی نعت خوان جناب محترم مولوی سید سبحانی آغا صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نچا تسر ٹٹو ندنگ شمل ورکو، صرف تر رستے سد جہاد ایدم ورکو، نستنی کی جون ختم جپ و جن باندی
مجو نسلن تا هم دغا تربی ورکو مج خود چا کورت د جنگل پارنا یوت للی نو پر خپل کور پردو تا کل اجاز ورکو بالقوة بلك بالفعل مو ثابت کڑلا د سر کو پڑکی يرغل گرت او بور کو کہ خدای کول کڑو بنس کور دانڑ خورج دہا بہر قیمت بے اشغال تا خاتم ورکو انشاءاللہ دچا دبد یاد شو بدل پر زان بولو فرض چا تپزڑ باند خنجر و چا تزڑ ورکو غلم بتیشت یاد سولی یاد ماتی پنم غلم بتشتی یاد سولی یاد ماتی پنم یول اشخارا هم نظام چات نور کو نو چوک با شہیدانوی چوک با شہیدانوی خدایا بیا کلائی بمبار سو پور تسری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو چوک با شہیدانوی خدایا بیا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو اور مسا گئی سوی ناری او پر یدنا سوال اور مسا گئی سوی ناری او پر یدنا سوال ہم لوگ یونی والفضا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو چوک با شہیدانوی خدای بیا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو خدایا چوک بی پلارا چوک بی مورا چوک بی ورورا سوال خدایا چوک بی پلارا چوک بی مورا چوک بی ورورا سوال شکار پہر در کی ننجڑا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو چوک با شہیدانوی خدایا بیا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو سنگ ببیارا سے خوشالی و داغ کلیتا سنگ ببیارا سے خوشالی و داغ کلیتا دا چترے میں جوڑ سو سارا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو چوک با شہیدانوی خدایا بیا کلائی بمبار سو پورت سری لمبے سوی داد چان کلائی بمبار سو
څنګه انقلاب دړند غشو پروژو راغی څنګه انقلاب دړند غشو پروژو راغی ټول در بدر کړه د هر چا کلای بمبار سو پورت سره لمبه سوې دد چا کلای بمبار سو ورس احمد د جنازو وبدرنګ لرا ورس احمد د جنازو وبدرنګ لرا تم شبل وطن کی هغستا کلای بمبار شو پورت سره لمبه شوې دد چا کلای بمبار شو څوک به شهیدان وې څوک به شهیدان وې خدای بیا کلای بمبار شو پورت سره لمبه شوې دد چا کلای بمبار شو پورت سره لمبه شوې دد چا کلای بمبار شو